أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ننرز د نبی کریم علیه الصلاة والسلام د مبارک سیرت برکه ده او مقصدم د رسول الله د سیرت د بیانول نه ده چې انسان د نبی صلی الله علیه وسلم سره محبت پیدا کړي او دغه طریقه خپل کړي. زګره قانون دی چې کوم شي تذکرہ بار بار کیږي نو دا خبره به د ځړه کې دنه کیږي. د رسول الله د ملګرو صحابه او عادت هم دا چې کله بکینه خپل مابین کې نو به د رسول الله تذکری کولې چې دیږي کې نو رسول الله دا خبر وکړه په دې ځای کې پلانې سره راغی غلې د شي ویل او دا غزام په دې کیفیت وکړو د کې د شهیدان او شو دومره زخمیان او دومره دشمن تلفات و. نو بیان د نبی صلی الله علیه وسلم د سیرت او مقصد دغه سیرت نم دغه خبره ده چې انسان د رسول الله ژوند او پیژنې به خپل کی دغه پوره خبره رسیدلې و چې نبی صلی الله علیه وسلم بر اسمان له وختو سدرۃ المنتهى پر جبرئیل راغی لاړو دغه نه مخ کې رسول الله بکم کې فج الله بوت نه بوتلو تاریخ والا بغیر لیکل کوي لیکن اهل ماغله سے اعتبار نه ور کوي وجه دا د قران او سنت نه دلیل ورمانینه خو صرف تاریخي واقعه ده. انت منځنه ور باندې فرش ولو د سوره بقره د ورسنی آیتونه ورکړې شو بیرکته شو اسمان له ابراهيم عليه السلام سره ملاقات شو به د موسی عليه السلام سره تذکرہ وشو به بری منځونو کې تخفیف راغی در پینځو پورې بیرته بیرغه دنیا له د براق منصور شو یو قافله د شام طرف نه روانه او د براق आवाज مورید یو وخت ورک شو رسول الله والا ورکه چې پلانې کنده کړي یو لوګي د سره باغې کې وبه باغې به وسکلي د سر منظر چې کله راغی نو د سوچ کې ناس ابو جهل ورته ویل چې بیره سنوي وحي خود رماینه د نازل شوی ابن اخي ای وراره رشخندي والو د الله نبی ورته ویل چې نازل شوی دا غته چې د کیفیت او دا خبره به ټول مخلوق وړاندې وکي کې واجب زما به ټول مخلوق وړاندې به دغه ته پوښتنه وکړل به د رسول الله یو لوی معجزه به کې دا ښکار شو انشقاق القمر سپوږمۍ دوه ټوټې کېدل. مشرکین ورته ویل یا رسول الله وته ساحر او جادوګری په دې ځمای کې موږ ساده خبر لنه اعتبار ورکو نه موږ منو بر دې اسمان کې موږ له معجزه بیان کوی ښه د الله نبی ورته ویل وکړه چرته تاسو له وکم به به ومنه وی او نو دې سپوږمۍ له اشاره وکړه هغه دوه ټوټې شو سره غریو طرف له لاړو صبرې بل طرف او برته سره یو شو نو د خپل مابین کې ویل چې دا محمد عمر لوی ساحر او جادوګر دی جسمه کڅ کوي چې بر اسمان کې مې د سحر اثر کوي زد کړهل قران کې الله دې تذکرہ ذکر کړی را او دا یوازې د مکه ولاړ دي نه بلکې دا په ټوله دنیا کې خلکو ولیدا تر دې پورې چې په هندستان کې خلکو ولیدا او به تاریخ دې ورځ نه دوی شروع کړي چې د سپوږمۍ نه مخکې پلانې کار د شو د ورسره کار به دې ویلي کړش د سپوږمۍ په دې چودېدل کې یو خدای نبی کریم علیه الصلاه والسلام معجزه را ده او سین سره موزه ثابت کړی چې وخت د اوقات کې بری کې دا چود راغلي دي جداواله دویم ته دا خبره معلومه شو چې قیامت برازي چې د لوی مخلوق پر مخلوقاتو کې زمنګ الله دوه ټوټې کې نو انسانانو د اسمنو دوه ټوټې کې او دغه نه بروسه به بل دنیا شروع شي شغله ویل شي قیامت او موږ به پیشي کې د الله وړاندې الله رب عزت بس موږ سره حسابي کې چې چرته کامیاب شو جنت دی او کنه کام شو به جهنم دا دې ثابت شو. قران کې رب العالمین د قیامت د اثبات لپاره ډېر دلایل ذکر کړي. کله په اول پیدائش باندې حواله ورګي چې ای خلکو اول می پیدا کړی وسم پیدا کوم کله رب العالمین پر مخلوقات باندې حواله ورګي چې د ازمکو اسمانونو ازما په اختیار کړي او د غرونه رغونه نو اے انسانانو ساسو د کمزوري بدن مزما په اختیار کې نه ولې بنئ ضرور الله موږ ټول ته په اختیار کې او کله و چې زمیدار دانه وکړي د پاسه به باران وشي د دقه دانې نه د تیغونه څوک راو باسي د زمنګ الله
په دې کې د الله طاقت دی او په دې کې د الله اختیار دی نو یو ورځ به د الله موږ مرو درې کله وې د عرش جوړه ده کله د الله رحم له اشاره وشو د الله عدل او د بخاری قومونه چې الله برباد کړي شغړې روچت خلکو چې باغې طاقت دنو بدی خلکو بدی شینو باندې طاقت دی دین ورسره کافرانو مقابله د رسول الله صلی الله علیه وسلم شوی علیه الصلاه والسلام یو کافر ورته خپل راغی ابو الاشدیم په نامه ورته ویل شي اې د الله نبی ته نبی وی او ورازه ما سره غیګه ونیسه ډېر لوی قوي پهلوانو پهلوانی په دې اندازه باندې واچ کله به دوک د سرمن اهل علم فرمایي وېستل شو تازه او په دې باندې بده د خپل کې خو دی او نور پهلوانان برالل دغه سرمن به چې کله کش کړه نو د خپلانه سرمن په پاتې شو نور به وښلیدا دومره قوي جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې میدان لکه لور غیش معمولی غو دی لاس چې ورړو سیم لو وینه به د الله نبی به ورغاړه وتور دا به رسم لو دا دریم کړم چې رسم لو هغه زد کې راغی چې خو اچا سم لو ولنه مده تاسو ما سم لایستا بالکل عقیده نه منم ایمان در باندې راوړم محمد صلی الله علیه وسلم کی الله د څلويک ځوانانو زور اچولیو مفسرین ذکر کوي چې هغه ځوانان د جنت او چې د شل ځوانانو طاقت لري نو څلور زره د دنیا ځوانانو زور رسول الله الله ورکړو څه مطلب یو طرف باندې د دنیا څلور زره پهلوانان او په بل طرف باندې محمد صلی الله علیه وسلم ځان لا چې کله دا دواړه سره په ټکر باندې راشي زمنګ نبی پیوچته دو دا ست کې راغی وی ویلې زه وبتا باندې بالکل ایمان لرم نه یو بل پهلوان ورته راغی یزید ابن رکانه رضی الله تعالی عنہ د ورسره به ایمان راوړو نبی کریم علیه الصلاه والسلام له ویته د الله نبی وی او اماله بغیګ راشه قسمه قسم خلقو د عربو د الله نبی شو ورغه سیم لو به ورغه به سم لو دریم کړه چې سم لو نو ایسه ایمان پر راوړو وی قسم په الله داتا کی چې کم طاقت ده دا چرته به عام انسانانو کې نشته ته یو قوي سړی او بتا کې یو معنویت رب العالمین خو دل چې دنه بہت طاقت دی ایمان اور باندې راوړو په محمد صلی الله علیه وسلم باندې د دین اورسه به 15 قبیلو نبی کریم علیه الصلاه والسلام دعوت ورکړي طریقه دعوت هم رسول الله دا علیه الصلاه والسلام چې د مینا او د لوی بازارونو کې بغیر شته د خلکو له پیدا خبره کوله چې ایها الناس اے خلکو قولوا لا اله الا الله دا خبره وکي چې نشته حقدار د بندګۍ سوا د رب العالمین نه ایس رب العالمین تاسو جنت لور داخل کی ابن کثیر حالات راوړي تاریخ پر روایت او د عرب خپل عادت هم دا و چې دوی به د حج د موسم نه درې مې شوړان دی راتل حرام لا الته ملي کې دي نبی کریم علیه الصلاه والسلام باندې وخت نه ګټو چته ولا د الله توحید به د خلکو له تشریک او زب زبانه بغیر دو جماعت ته ورتلو انفرادي به ورتلو خیمه له ورتلو د الله دین د خلکو تشریح واضح کو لیکن دا غوړنی طریقه د دعوت دا و چې اسلام به خلکو له پیش کی اسلام دعوت هغه وخت کې سړی وړاندې کولې چې سړی په خپل په اسلام باندې ول کوي به تور مثال یو يهودي دی یا نصراني او زمونږ استاد نه دا طلب وکړي چې خلکو تاسو موږ اسلام دعوت وي د اسلام د دین خو څه خو بیان موږ له پیش کې څه خو به په دې دین کې را اصل موږ تاسو بری مجلس کې نه دا ډېر کم انسانان چې اسلام دین خو بیان پیش کړي شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله په دې باندې مستقل لیکل کړي محاسن الاسلام د اسلام دین او دغه خو بیان نبی کریم علیه الصلاه والسلام د ټولو نوړان دی اول د اسلام دین خلکو له پیش کړي چې خلکو په اسلام کې دغه خو بيد او بده کې دا ګټه دا او بده کې دا ګټه دا او بده کې دا او بده کې دا د دین ورسته ملګری ځان له طرف کول وی به ویل الا رجل ایا پتا څو کې د شی وسړی نشته چې ما ویس خپل قوم له وزاغه قوم له انت دعوت بیان کوم قران د رسول الله دعوت د قرانو هیڅ پتا څو کې نشته چې ما بوې ځان سره زه د خپل قوم نه کړم د قران نه که تاسو کې وسړی او ما د خپل قوم له بوجه زبا غوله قران بیان کوم ډیره پیدا به د قوم له مرشيږي او د خلکو له مرشيږي او د ملګرو له او دا یقیني چې د قران په دعوت کې دا پیدا شته د دای دعوت هم د قران نه چې دا سړی راوالي او د خلکو له تشریک او رسول الله به دا دعوت خلکو له کولو دریمه طریقې دا و چې مخامخ به ورته ویلې
ايها الناس قولوا لا اله الا الله اے خلق تاسو لا اله الا الله و رب العالمین به تاسو کامیاب فلاح به اقص ونی ته ویل شي چې دغه به شي بډا توم نه یو هغه شي حتی ویل شي چې دغه به شعور سبه مرز نه هغه خوشحالي شي دغه به شعور سبه خفقان نه د نبی کریم علیه الصلاه والسلام په دې عمل کې اوسه خبره موږ تاسو معلومه شوې یو ته دا خبره معلومه شو چې د کافرو بازار له سړی ورتلی شي په نیت د دعوت دا به ځان له خبره ده چې د کافرانو په ملک کې سړی په نیت د مزدوري باندې پاتې کېدی شو کنه لکه لندن دی او فلان دی او فلان دی داخله ګورځي اهل علم دې باره کې کتابونه لیکلي خاص کر دې بار کتابخانه کې ځان لوالي د مسلمان پاتې کېدل د غیر مسلمان ممالکو کې د پاره د مزدوري د ټولو مذاهب فتوا دار چې سړی به کوشش وکړي چې الته پاتې نشي ځکه اثر لري لیکن نه د دعوت چې سړی ورګه وغیزه لورشي قران ورته بیان کې سنت د پیغمبر بیان کې به ودی کې څه ممانعت نه ځکه نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورغلې دی کله چې د اسلام دین بیا راغی او د اسلام دین غلبه رااله صحابه د محمد صلی الله علیه وسلم پوښتنه وکړه ورته ویل یا رسول الله موږ د کافرانو بازارون لپاره د دعوت ورتلې شو کنه شو ورته نبی کریم علیه السلام چې الله جناح هیڅ ګناه نشته قران هم دا خبره وکړه د څه سوال به سړی ونه کې چې د غید وجنه انسان به مشکل کې واقع شي دویم ته دا خبره معلومه شو چې دعوت مهم دی او اثرناک دعوت دی او ډیر اثر چي کې هغه بر قران کې رب العالمین ارث تشریح کړی دی ابن کثیر فرمایي چې هیڅ شی نشته مګر دا په قران او سنت کې موجود دی لیکن زموږ د ځونه خراب شوی دی او زموږ حافظي خراب شوی دی بل خبره ده چې موږ د قران نه استنباط نشو کولای عبد الله ابن عباس ویلي ابن مسعود وې کزما د سپلای چر د سرمن وشلېږي یو تسمع وې زبد دي استنباط هم د قران نه کوم دومره ماهرینو په قران باندې او کمال هم درجه انسان په قران کې مهارت حاصل کی به دا ویلې وې چې په دې کتاب کې رب العالمین څومره مهارت مال راکړي دی اچاله مرکړي نه لري لیکن کبل فرض او تقدیر یو بل سړی موجود شي او هغه زمانه په قران باندې خپوي شي عثمان سروي ممکن شي داغه خواله ورشي زبر داغه خواله ورزم او داغه نه علم زده کوم دریم ته دا خبره معلومه شولا چې مرګري پیدا کول دا ډیره مهمه خبره ده د دې وجنه دای چې کله په وجه کې دعوت شروع کی درجه بندي وکړي د مخینه د خپل دعوت دا ټوله مسله وړاندې کوم کیدې چې خلک وسره موافق نه ایسه دعوت شند شي دعوت کې او پیژنه چې لکه دې دعوت هغه ملګری سوګ دي د دې مخالفین سوګ دي درې په ترقی باندې چې خوشحالي کې هغه څوک دی او په ترقی باندې چې خپګي هغه څوک دی نبی کریم علیه الصلاه والسلام ځان ملګری برابر اول دې پیدا کړ بل ته دا خبره معلومه شولا چې انسان د دعوت لپاره ملګری لګلې شي بار ملکونو لا چې قران ورته زده کې او به ورته وي چې د علاقه کې تشریح کوي معاذ ابن جبل د نبی کریم علیه الصلاه والسلام ملګری یمن له تشکیل کې ځوان صحابي دي ورته ته چې بار ملک لاله شي دعوت کې بسبې کوي په کتاب الله وکدا خبره په قران کې موجود نشي په سنت رسول الله په سنت باندې وکبدي کې موجود نشي په سوچ کو مثلا ابن عمر مدینه له ولېګو خالد رضی الله عنه د تشکیل کې سیف الله ابو موسی اشعری د تشکیل په طرف باندې دا خبره ته معلومه شو چې انسان با ملګریم تیاری په قران به پیي او به بل ملک دعوت د پر لېږي ترڅو پر چې دا خلکو د دعوت ورورسي به ته دا خبره معلومه کې چې داخل کول د رسول الله دعوت منونه نبی کریم علیه السلام خو نبی کریم علیه السلام لیکن اهل علم فرمایي چې د خلکو دعوت نه منو دا غدري وجنه یو دا چې د قران او سنت دعوت منل دا اسانه خبره هم نه ده چې وسړی دی لبیک وي او دا خپل سینه ورته پراخه کی کله چې انسان قران او سنت لبیک وي سینه ورته پراخه په د باندې ډېر تکالیف راځي پلار به مخالف جوړیږي امور به مخالفه جوړیږي ورونه به جوړیږي او علاقه ورخله به جوړیږي دا چې قوي ایمان په سړی کې نه دا دعوت قبلول ډېر ګران کار دی دا مجاهده غواړي دویم د دې وجنه چې د نبی کریم علیه الصلاه والسلام د دعوت په خوا کې د بل چا دعوت هم شروع د ابو جهل له ابو لهب دی زب باندې باغی دا دعوت کو چې خلکو یو مکه کې اوسړه پیدا شوی محمد صحابي دی د خپل پلارو نکد دین نه وخت دی دا لیونه دی دماغ خراب دی ګوره ته هیڅ چرته مکوي ستاسو دعوت په مقابل کې چې د بل چا دعوت وی دا ډېر کم خلک چې بصیرت ولې هغه ستاسو دعوت قبول کړي قران ومني اکثر خلک هغه په رواني چې دورېګا
دا وګورو چې دا کډاله زیاتره او کدا ډاله زیاتره یره په دې طرف کې ډیر ملګری دی او دا ډیر قوي خلک دی او پلان دی او جذباتین دي الته ورته پکاره دي نه بصیرت ولا انسان عقل من انسان هغه په خبره باندې سوچ وکي ویوري چې لکه دغه سره خو مال قرآن او سنت بیانې او رسول الله فرمایي چې ترکت فیکم امرین ما پتا شو کې دا دوه شیونه پر خودري دي قرآن او سنت کپدی باندې چرته پنځو منګوري ولګول هدایت ولا کې تاسو ګوره گمراهي دا خو مال قرآن بیانې سنت د پیغمبر بیانې دا بل خو تعویل ماویل ذکر کوي دریمه مسله په کې دا و چې د قوم قریش هغه دا دعوت نه منو تر رسول الله دعوت رد نو دی خلکو ویل چې لکه دا قریش نه زمون په سر باندې سفر تر چې منګي منو لکه به دا اتحاد خپل مابین کې وکي چې تاسو د محمد مقابله مکوئ پرې دی د دې نور نړۍ مخې پرې دی رسول الله مرتضی ویلی و چې تاسو زما مخالفت مکوئ اکثر وخت کې د مسلمان په مقابل کې خپل ودرېږي نبی کریم علیه الصلاه والسلام د خپل قوم له تاسو زما مقابله مکوئ دا کوم خلک زما مقابله د پر راغلي دا مال را خوشي کوي د دنیا مسلمانانو مجاهدین هم دا خبره د خلکو لکې چې په یو اړخ باندې شي دا کم خلک هغه نړیوال بدمعشان دی واغو د اسلام بشر اخی هغه میدان لګي چې دا غوي سره من خبري وکړو هغه به نه مخامخيږي هیڅ خپل مخله ودرېږي دا به سل ډیر اگرانه تمام شي نو دی ویلي چې لکه دا محمد فرید دا به خپل دعوت د جاری وساتي که چیرته کامیاب شو خو افتخار منګ لري الکه په دې ټول نړۍ باندې د چا حکومت راغی د چا لاس بر شو دا محمد دا څوک دی دا عربي دی قریشي دی زمونږ سره طبيعت برابرېږي او کما ته یو خړ خو مون خو غواړم دا چې محمد بچا باندې قتل کوی وشي عليه السلام ندلته دي خلکو دا سوچ کو چې د نبی کریم علیه الصلاه والسلام قوم دعوت نه مني نو موږ ولي ومنو الله رب العزت کا قران کې ویلي ير ورک عشيرتك الاقربين صادق خپلوان ولا ولي د درې وجنه یو وجدا چې د عربو مشران کله خبره اومني به د دنیا نور خلک خامخامني دویم د نبی کریم علیه الصلاه والسلام دا قوم کدا خبره ونه مني نو خلک په استدلال کې دا خبره ذکر کوي اے پیغمبره استاد قوم نه منو تاسو کوم ما دا خبره مني او دریم دا چې دا دین د اسلام د خپل او پردي د ټول لګور یو رقم ترې په یو طریقه باندې دی د دین ورسره نبی کریم علیه الصلاه والسلام قبایل له دعوتونو شروع کړه اوله قبيله د بني کلب پاغه کې بني عبد الله اگر علل نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته قران بیان کې ورته وی لقد احسن یا حسن الله رب العزت تاسو د پلار په دینوم کې ډېر خواله کړی دی عبد الله نوم ورته خودلې دی نو تاسو د پلار دانوم سره الله احسان کړی سمره خبره اومنه حدیث کې راځي رسول الله فرمایي بهترین نمونه په نمونه کې عبد الله عبدالرحمن دا خپل نمونه دي ایساغه مخالفتو کې چې دا خو مونږ نه منو دویمه قبيله بنو حنیفیه د یو قبيله وا هغه لور دعوت ورکې دوی سخت مقابله د رسول الله وکړه بد الفاظ باندې پیغمبر علیه الصلاه والسلام رخصت کې غیرت کې مسلمه الکذاب په دې کې پیدا شو د ابوبکر رضی الله عنه په وخت کې به مرتد شو هغه ممدارال دریم یو قبيله رااله بني عامر بن صعصعه د یو دریم خاندانو نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته دعوت ورکې هغه کې وسړی پیدا شو بحیرا په نامه رسول الله له ویل چې زه ایمان راوړم خو لیکن د دنیا د پاره څنګه د دنیا د پاره دا یاد ساتي چې کله سړی د رب العالمین د رضا لپاره ایمان را نوړي داغه په ایمان باندې الله چرته پیدا نه مرتب کوي د دې ژوندۍ مثال موږ تاسو دا ویلو چې ابو طالب د پیغمبر علیه الصلاه والسلام اکرامو کې نو ولې الله کافر د دنیا نه بوتلو مناسب خداو چې الله رب العزت له ایمان نصیب کړي وي وجه داوا چې هغه د قومیت د وجه نه د رسول الله تایید وکي د الله د رضا لپاره نه وکړي نو بحیرا په نامه باندې وسړی وې زبستا ایمان ومنم پتا باندې به ایمان راوړم خاصي او سوال کوم نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته قول وای څه وای وې کچیرتا بالفرج او تقدیر په دې ټولو عرب باندې ستا حکومت راغی او د دې خلکو لویریم وو چې دا محمد دومره قیمتي سړی دی کدا ما پلاس کې واخصون دا ټول عربان قرباني وخرب یعنی د په تابعداري کې کما چرتا دا واخص ومنیو په دې ټوله دنیا باندې بس ما حکومت او حکمرانی راشي نبی به وزارتونو او ریاستونو دا ته چاله ورکای وسم اکثر خلکو سره دا سوچي ویلکه جنگ پکار نه دی او jihad پکار نه دی او کدا وکړي شي سبب منګه پکې مړو یا بس زخمینو منګله بسوک پکې ولایت راکی یا بهرام نه کی کوم ول سوالی بسوک راکی یا بهرام نه کی څه کو چې بده کې جنگي ګو د دې غم مکوا کچیر د تاسو سوال ونه کې الله رب عزت په خپل درکې
ابو بکر رضی الله غفتل نو رب العالمین ورکړه عمر سے غفتل نو رب العالمین ورکړه عثمان ابن عفان غفتل نو الله رب العزت ورکړه علي ابن ابي طالب غفتل نو الله رب العزت ورکړه نو دی بحیرا ورته ویلې وک چرته مونږه ستا په تایید کې و جنگي کو بیا به څو وزارتونه مونږ لراکیو کو بیرانه کی نبی کریم علیه الصلاه والسلام ډیر خیر سره دی د ټولو خیرانو خیر د ټول عقلمند انسان اوچت انسان دی هغه ورته ویلې وی الله رب العزت بدا ملکونه دا حکومتونه چې کوم ځای کې وګړي اماقه خلکو له ور کوي زدا وادي مادي چا سره نشم کولای دا رب العالمین خو کړه څوک وزیر جوړي او څوک غدا دا رب العالمین خو کړه څوک والی جوړي څوک غیر والی څوک امیر جوړي څوک غیر امیر دې کې مسله زمانه شته اختیار زمانه شته بهیرا ورته ویلې وی تعجب ستافه ته کې د خپل شینونه دا وینه منګو باسو به سره وزارتونه بل چاله ورکې دي چې مونږ ته نه منو لاړ خپل علاقې لا چې خپل علاقې لا لاړ سپنګيري سره مخامخ شو غړي روکیر سره عرب دي روکیر خلک دي ځکه خو زمونږ استاد امیر محمد صلی الله علیه وسلم رب العالمین په عرب کې راوس دی بوډا لوي ته خبر نه وینا وېد شو سړی پیدا شو محمد نمیدو نوجوان موږ له دا ویل موږ ورته دا ویل هغه تاسو څه ویل موږ رات کې آیا هاوی مرغم د لاس ورکی محمد صلی الله علیه وسلم خوري قیمتي شړې دي کتا سو چرته د نبی کریم علیه الصلاه والسلام منلې وي نو بعد دغه نه الله رب عزت تاسو نه په دې ټوله دنیا کې حکمرانی او مشري درکړي وي خدا خبرم اسه کړي دا د دین اورسه یو بل سړي ایمان راوړو سوید ابن صامت په نامه باندې چې د مدینه منورې اوسیدونکو خلق ورته الکامل ویلي کامل په دې مناسبت حکیم داده شاعر داده جرګمار داده مقرر داده د لقمان حکیم چې دوه قسمه حکمت دي یو قسم حکمت هغه چې دغه تعلق د توحید سره دی او بل قسم حکمت دار چې دغه تعلق د زهد د دنیا د بیرغبتۍ سره دی د جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام خو دار راغی سوید ابن ثابت نبی کریم علیه الصلاه والسلام لوي ویلي ته پیغمبر وی آو وی مړه ما سره ډېر خبرې دی وی څه رسول الله ورته خپل وایا د دنیا ډېر خبرې ورته وکړي پیغمبر علیه الصلاه والسلام ورته احسن ما ډېر خبرې دی وکړي نبی کریم علیه الصلاه والسلام کې ناشنا عادت داو چې هغه د دشمن خبر اوریدا غوږ ورته کیدا ځان ور باندې پوهه کړي هغه نور څه به گزار وکا به ورته چې یو بل حکمت تعالی نه بیانوم وېڅ د توحید دعوت ورکړي د دې وجه دي مخالفینو کې دا کاری هغه آیات او هغه حدیث راوړاندې کوي چې د پکې خیر خو چې کله دلور باندې تاوانی به دا قران او حدیث نه مني کله به دا خبره کوي چې دا په ابتدار اسلام کې کله د اسماء د نظری برابر دی او کله څو صدا به پیش کی نو کله چې ورته توحید پیش کې قران پیش کې ایسه ایمان راوړو چې ایمان راوړو واپس شو د نبی کریم علیه الصلاه والسلام نه تقریبا د عیسی علیه الصلاه والسلام نه شپږ 19 کال ورسته دا په علاقه کې به وفات شو شهید الله رب عزت د ایمان سره رخصت کی ایاس ابن معاذ په نامه باندې بل سره واقع په نبی کریم علیه السلام ایمان راوړو هغه په دې طریقه چې په مدینه منوره کې د دوه قومونه اوسېدل خزرجین او اوسین د خزرج والا چې د ډېر قوي و او سین ډېر کمزوري و نو ایسه د اوس والا خلک رااله دي مکیلا چې دی خلکو سره وادي او لوزنه منګه وګو کومک کی ورو د خزرجین ور باندې وې پیغمبر علیه الصلاه والسلام له چا ویلې خبر نه وینا وې د بار مغنه ځوانان راغلي دي نبی کریم علیه الصلاه والسلام ډېر اوچت دایو د دعوت څخه لیوالو چې کوم ځای کې به خبر شو چې سړی راغلی ځان به ورسو حالت شورله به څنګه راغلی وې دا قشان دي عربونه من څه کومک اخلو د خزرج په مقابل کې د توحید دعوت ورکه ورته ویلي قول لا اله الا الله انس بن معاذ هغه دا خبره وکړه په دې مقام کې ایاس بن معاذ دې ملګرو لوي چې لکه دې محمد تابعداري وکړي عليه الصلاه والسلام او دا خو ډیره خبره کوي وی انس بن معاذ په رافي په نامه باندې وسړیو هغه ایاس بن معاذ په دې مخ باندې خاوري ور وشندلې چې موږ راغلي د څه په شیو ته دا خبرې څه کوي التر خدرج په مقابل کې موږ د عربونو کومک اخلو ته موږ لوي چې محمد راغلي د محمد خبري ومني لیکن دا خلک رخصت شوله وکله چې ایاس ابن معاذ وفات کېدو لا اله الا الله دخلینو واته الله اکبر لا اله الا الله دا کلمات ویلې وی چې کله دا کلمات ویلې نو د ملګرو ویل چې دا وفات شو لیکن الله د ایمان سره دا وفات ځکه هغه کې دا مسله و طلب رب العالمین په دې طریقه باندې دا وفات کو یو بل سړي ایمان راوړ ابو ذر غفاری هغه له چا دا خبر اوره ته خبر نه وینا
وی په دې مکه کې وسړی پیدا شوی د نبوت دعوی کړی دا په مکه کې هر کس مخاله چې هغه د شاعري دعوی کړی چې موږ شاعران یو من کاهنان یو من پلانین یو من پلانین خو لیکن د نبوت دعوه اچا نه وکړي الله رب العزت دا دعوه محمد صلی الله علیه وسلم ساتلې و ځکه شدید دعوی او اهمیت پر خلکو کې راشي او ابو ذر رضی الله عنه سړی دی چې د جاهلیت په وخت کې دا موحد یو ناشنا صحابي دی زاهد سړی وسار بچو او خړو غرمېله نه ساتو غرمېله بچو او بیګار نه ساتو اخر د ملګرو نه جدا شو در افجال عقیله پیغمبر علیه الصلاه والسلام د ابو ذر سے بارکی فرمایي وې د اسمان لاندې د زمکه په سر باندې بهترین انسان چې رښتونه وي هغه د ابو ذر رضی الله عنه بل څوک نشته پیغمبر چې چا توصیف کوي دا یقیني به اوچت سړی نو اونیس په نامه باندې دا غرور دی غیر اوله کو تلار شه او د مکه کې سړی پیدا شوی محمد علیه الصلاه والسلام داغه څه حالات مال راوړه اونیس کله راغی نبی کریم علیه الصلاه والسلام سره ملاقات شو نو پیغمبر علیه الصلاه والسلام دعوت کو چې کله ورور لراغه ابو ذر له څنګه سره و وکانه یامر بالمعروف وینهى عن الشر یامر بالخير و محمد صلی الله علیه وسلم د سړیو چې خلکو له به خیر بیانو او خلک به د شر نه منع کول بیا په دې باندې خماره څه تسلی و نشو چې زه به خپل روان نشم و خپل هم سیر واخصه جامع را واخصه تو شدان کې کجوري مجوري وغیرہ را واچره په دلار را روان شو د حق د طلب په سفر کې دا اسانه خبره نشي لاندې خور خیرات دي بعض خلک د قران او سنت چې مامورغونه شي غړي چې قران دی سنت دی دینی خبره ده او سبي او سبني لکه د مخ کې ایاس ابن معاذ کله ایمان راوړو انس ابن رافع ور باندې رد وکي چې موږ سره راغلي او ته موږ قران او قران پیش کړي خلک ډېر د عقیده لري چې لکه د قران او سنت سره د دیندار خلکو کار دي د ملک ترقی په کار ده او دا په کار ده او دا او اساسي شی قران او سنت دي دا چې نه د عمل کې په سړی څوک د دنیا په ترقی کې بچو کی ابو ذر رضی الله عنه راغی مکه کې ناشنا خبره و چې کله مسجد کې ونه دا مسافه ملمو علي ابن ابي طالب وکتو لیکن دا تعارف هم نشي کولای چې الکه ته چاله راغلی او هغه مرته نشي ویل چې زما محمد صلی الله علیه وسلم سره کار دی کله کله په دې ملک کې د حالات راشي چې د یو مسلمان دی یو عالم دی یو مجاهد نوم ته نشي اخستي کوه دې خصو چې الکه د پلاني صاحب سره زما کار دی او هغه د خلکو له مطلوب دی ټکه ته په دشمن باندې نشي نو ابو ذر رضی الله عنه صاحب د شپې بوت نو ځان سره ملما کې عربو کې د مهمن نوازی ډیر زیاته وا او دا الحمدلله زموږ شاو په دې ملک کې مده ته پوښتې ونه کې چې لکه څنګه راغلي ولې راغلي د دې وجه رسول الله فرمایي من کان یؤمن بالله واليوم الاخر کم سړی چې په الله او په قیامت باندې ایمان لري هغه د ملما اکرام وکړي نبی کریم علیه السلام فرمایي چې کم سړی د ملما اکرام نه کوي داغه حق په ځان باندې لازم نه غني دا سړی چې مړ شو قبر کې خود له الله تعالی د قبر عذاب ور کوي د قبر عذاب په چغل خوري په تو شمیته ځان نه ساتل شرک ولا صحابه ولا کنزل کول د مور پلار نه فرمانی د ملما حق په ځان باندې نه غنل بیزه ټیکسونه او د قشانه د وخت د مخ روزه ماتول چې د نور سرګجي ولاړې ته ماته کی هغه زنانه چې ماشوم نه پي بندي کی وري نه کی چې ځای شي او هغه سره چې هغه تشمیته ځان نه ساتي مونږ نه کوي زکات نه ور کوي دی خلکو له الله د قبر عذاب ور کوي او د قبر عذاب په دې باندې لرګي کې سورې ملک ویلا صدقه کوله د مسلمان جنازه د مسلمان د خوانه دعا تعالی او د الله نو دعاګانې غوښتله په نبی کریم علیه الصلاه والسلام باندې درود ویل وغیرہ نو دې بوتلو سبا چې ګوري ماقام شو به پاکیزه کې هغه ملمناسه ابو ذر سے علي صاحب ځان سره بوته پوښتنه وکړي چې ولې راغلي ابو ذر رضی الله عنه فرمایي ورته کو وښنه مې کوم نه وښنه زدير پر راغلم چې دلته وشړې پیدا شوې لري نبی محمد علیه السلام د نبوت دعوی کړی دا غسر مې لکار دی ګورمه ورته ویلي علي صاحب وي ته اوس هدایت نو ورسېږي هغه زما تر زوی دی زبر دغه خاله بوزه ماته مې دا ګمان کو چې دشمن نه هغه ماته مې دا ګمان کو چې ته دشمن نه خو سبب دغه خاله بوزم یاد ساته چې کله ګوره د مکی مشرکان ما وګوري په ما باندې خو برید نشي کولای ځکه زه قریشي هاشمي قومي سړی زما تر شامن روس قوم ولار دی او دا قومي ولي نعمت دی قران کې الله دا ویلي ولولا رحمتک لرجمناک شعیب علی السلام له ویل کستا دا قوم نه موږ تعالی کنزل کړي وي کله چې قومیت سره دومره اوچت نه کی چې عیسی په اسلام باندې را بالا کی نور چې د اسلام د اصول سره مطابق سره د قوم سره روان دي نعمت دی خو کچیر ته د خلکو ولیدي چې د علي سره ملګری دی قسم په الله ته وجني چې خلک د ولید زما چپلې باندې کم
میخ بټه کوم راټه کوم ته مزل کوي بالکل صحیح ده نبی کریم علیه الصلاه والسلام خو راغی څنګه چې ولیدو د ټکه ور باندې ایمان راوړو تحقیق مخې کوونه کې ذکر محمد صلی الله علیه وسلم د مخ د دروغجن انسان نو د اهل حق په دې قوارو کې دغه په دې اعمالو کې دغه پر ملګرو کې الله نورانیت خودلې کشش عبد الله ابن سلام چې کله محمد صلی الله علیه وسلم ول د عیسی په ایمان راوړو چا ورته ودا ولي وېسمانه پر رب العالمین باندې قسم چې دا دروغجن انسان مخ نه دی نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته ویل لا اله الا الله ورته ویل به ورته ویل چې دا ځان سره پټ ساته او خپل علاقه لاړ شه چې کله زمونږ د غلبینه ته پوي شوي به خپل ایمان ښکارا کوي ابو ذر دی هغه چې بارو ته وېسمانه پر رب العالمین باندې قسم کې داخلك ما وجنم زه د خپل عقیده د خلکو لپاره ښکارا کوم دا توحید دوی بیانوم دری په دا مقصد نه چې باز خلک دین استدلال کې چې ګوره پیغمبر اسلام ورته ویل چې پټه کا نو کله کله کار پټول پکار دی دیږي کې معنا دا چې حکمت ورته و خودلو نور د عظمت اختیار تاسو راشتا که تور باندې تصریح کوي وې کا څه خبره به دې کې شته نه نو کله چې بارو ته ویل چې اے خلکو یا معاشر قریش اے قریش خود کې دی لا اله الا الله نشته حقدار د بندګۍ سوا د رب العالمین او محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی د خلکو چې لکه دا خو سوابي شو پیرا باندې کړی دومره اوالو ابو ذر رضی الله عنه فرمایي وینځ دی چې زې مړ کړی وي عباس رضی الله عنه دی ایمان راوړل دي لیکن نرم سره دی ویسه په ما باندې را پرې وته تی خلاص کړم ورته ویل چې لکه دا خو ګور خلک چې په دوی باندې زمونږ شاوسو د قافلو لارې دي قدامو مړ کې زمون قافلې به د پر قوم باندې راځي هغه به نشه د ټولو بچک چور شي به خراب شي سبب به د دعوتو کې سبب به والو خو حتی لاړو چې کله لاړو به چې نبی کریم علیه الصلاه والسلام کله مکه لاړو هغه به ایمان راوړو راکړ ان ایمان راکړه کې دا ابو ذر رضی الله عنه مناقب ان شاء الله کله ورسه به دا بیان کول اې دین ورسه به دوه کسان نور ایمان راوړو تو فعل ابن عامر او زینات ابن ثعلبه ان شاء الله کله بل چارشمه په ورځ باندې ژوندې به او هغه باندې خبرو کو رب العالمین دې موږ تاسو ته محمد رسول الله تعالی دې نصیب کړي